ها دغه د مساخیل څه وي ښځه او زه یقیني یم تاسو چې ښځې نه قوي شئ چې دا ولې خدای پاک هر چا ته مدد پیدا کړی او یو غم یې پیدا کړی دا پیشکه بیچاره چې وګورئ والا هم خصوصا مګک چې وګورئ دا د پیشکې د سرداري بیا لوړ چې وي بیا پیشکې ته خدای بل نه پیدا کړی هغې ته خدای پیدا کړی چندا بیا نو پیشکه څوک راټینګوي بیا سپي ته خدای بل هم پیدا کړی هغې ته سړی پیدا کړی سړي نه ډارېږي چې دا تیږې ته لاس کړي سړي ته بیا بل هم خدای پیدا کړی هغې ته ښځه پیدا کړې خو ښځې ته بیا خدای هم پیدا کړی دغه مګک ټول مګک یو رقم ښځې الګ الګ دې نه معلوم دي چې مګک ډېر قوي شی ولې مګک چې دغه چې دا ښځه ته نه ډارېږي چې دا شی قوي شی دا څه ته وایي یو سړي ته په ناشنا شمېرې باندې ځان راغی هلو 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 کوي څوک خبرې نه کوي دې ټلیفون کې ویل وی وګورئ که ښځه یې یو ټوخی وکړه او که سړی دوه ټوخي وکړه دې ټلیفون کې کړی وی دا ښځه بیا ویل وی ګوره که مجرده یې یو ټوخی وکړه او که لوښه یې دوه ټوخي بیا یې کړی وی دا ولا مجرده ده بیا ورته ویل ګوره که ما سره واده کوې یو ټوخی وکړه که دوه ټوخي بیا یې زه ولا واده درسره کوي بیا ویل که مازدیګر 4 بجې ما ګورې یو ټوخی وکړه که دوه ټوخي بیا دې سړي ویل اوس خو دې ګوري لیوه مو دې کور ته راغلی ښځې ته یې ویلې کالي مالي برابر کړه چې ډېره مهمه جلسه لرو کله چې کالي مالي د حدیث دي سړي ځان رابطه کړی دی او سړي والا حرکت کوي چې ښځې په اشاره کړې و سړیه ویله وایي که ماښام ډوډۍ ته راځي یو ټوخی وکړه که راځي دوه ټوخي وکړه خپلې مېرمنې ورته په تخمینې ځان وهلی وه د دې په خاطر یو شی بل هم ده یارمل صاحب هم دلته ناست ده شاه محمد یارمل زموږ او تاسو ښه مسل ده نو د هغې په خاطر چې د کابل نه راغلی ده اوهو دا خو څوک هم راغلی به دې د چپلر ځان ټینګ کړي او په خدای داسې حملې پرې روانې دي او دا زور ډېر خطرناک شی دی دا لکه د پاکستاني اچار باندې په میز باندې خپل زور لري دا خپل زور ټول تشناب کې کېږي څوک او دا ټول ځان څوک وي الله دې هغې ته خیر کړي نو دا یې په خاطر موږ هغه خو وساتې وایي چې غاړه هم بنده نه شي څه وایي موږ یې ورکړه اوهو دلته خو چا پکې پیسې دي دا مبارک وي دی ته د سر نظرانه ده وروره خیر زه به دا لږ جوړ کړم ښه دلته یو څه شیانونه نوټ کړي یو شی بل چپړوسي ډېره ډېر سخته یقین وکړه موږ چې کله پیسهدار سړی ګوردار دومره پیټي کوو دومره ورته ځان خمیره کوو یا حاجي صاحب محترم خدای دې ما ورته درکړي په خدای قسم ورته موږ هغه دومره دعاګانې ته زه کوم حاجي صاحب څه درته ووایم ای حاجي صاحب محترم دا ته ځان ولې کوې دا دومره لرګي ده ته ولې ځان سیده کړه شمبورم بخای اما سره ته چی وي څه ځان وهلې سپیرو دلته ځان کې دمو نه وکړه عجیب و غریب فرق لرو یقین وکړه یو ملګری چې موږ عجیب و غریب سړی و چې چا سره نکاح کړو وایي هغې سړي باندې ما فکر ته د ورځې سره وغانې برابرې ولې وایي سبا به چې راځي دفتر ته ما وکړې چې یاره حاجي صاحب شپې خو په خوب کې ولیدلې وایي څنګه وایي ته په خدای یقینو ته په شنې اسپې سوري او شین چمن کې روان دي او دا اس به یوه شنه دروازه ده په خلاص کې پکې نه وځي بیا به دې سړي دې عجیبه پکې راستل ته دې دې 320 ورکړه وایي په 500 روپۍ باندې سړی ځای په ځای والا چلنجي کوواله که داسې یو خبره دا د دې لپاره کوم چې تاسو یو پیغام یې نه هم واخلئ دغه لمونځ چې ده دا د خدای سره لایق خبرې دي د سبحان مشروع تر امنا عذاب النار پورې کله چې لمونځ کوئ صحیح او مناسب لمونځ کوئ هغه وروڼه چې لمونځ صحیح نه کوي اصل پر تکلیف وباسي او د لمونځ غلا کوي او دومره برکتونه کوي د هغه وروڼو لپاره دا شی وکړم چې د اصلاح شي دغه کار بیا ونه کړي یقین وکړه موږ جوړ جوړ کړو خو چې دا مانځه ته ودرېږي ټول برکتونه همدغلته پیدا شي دا مې ته زما خپله د ډاکټر صاحب چې زه د حرکت وکړم لږ ټیک نشي دغسې قربان یو خو ټیک شه ټیک دی یو خو دومره سربدالې دا لیوني چې څوک هغسې لمونځ کوي ډېر په منډه ورخطایي درې ثانیې فرض ته دا فکر چې کوي ورو خو د منانو یو قدم مخکې السلام علیکم کله چې ودرېږي دا سړی ټیک جوړي ټول برکتونه یې مانځي کې ورته راشي چې دا دې پوه کړې 3
ثانیې د مانځه نه تېر نه یم لمونځ ولاړې د دې به دا مانس پیدا شي جوړي وچ په مانځه ولې پیدا شي یا الله دا کمرې نه خلک خواته الله خیر دې کومه دوسم کیږي دا شپږ ثانیې تېر دي ورور الله برابر یقینو د الله ثانیې تېر نه وي د دې بل مرض پیدا شي په مانځه کې دا خبرې کوي بل سړی ته جمعه لکه ډوډۍ دوه راوړم که درې لالا که داسې عبادت کوو تېر نه تېر شي ولې خدای ته چې درېږي یو پیسهدار سړی ته چې څومره په چاپلوسۍ درېږي خدای ته هم صحیح پاچوسۍ باندې درېږي سړی نو خدای مګر داسې عبادت وکړي دې نه چې ثواب وګټي آثار وګټي یو شی مهم شی بل ډاکټر صاحب خدای دې خیر درکړي یو ځینې وروڼه د خیر خدای پاک دغه مرضونه وکړي اوس مې اشاره درته وکړي یقینو که ځینې حقانان په خپل ګټې تاوان نه کوي تاسو په خدای یقین وکړئ که نه دا کوم حالت چې تاسو وګورئ دا د افغانانو کلیوال افغانانو ته ډېر خیر پکې ده یقین وکړئ که دغه حالت چې روان وی پنځه کاله بعد کلیوال نیم وطن ټول ډوب دی نیم وطن ولې وروره ماشومه چې کور ته راته نو ډډه به راته وروره نو البسه یې پیشاب راځي په ګډلې دي چې شی دې پخ کړي دي په ګډه به کور ته راته د مکتب نه وروره مور باندې الحمدلله د اختصاني نه په ګډه راوتله دلته ځای داسې کوي الوګان نیم وطن دې کور ته راروانه دا څه بدبختي ده وروره نو پلار باندې هغې کوټې نه راوته ما ته ماته کړې وکړي وایه دا څه یقیني درته وایم ابو ځینې شیان دي واقع د افغاني کلتور و فرهنګ سره خدای ته هېڅ جوړي د دې په خاطر رد موږ او داسې په وطن بیخي ګرم سامان نه راوړي و یو جدي ګران روانه یو هلک کمه کوي ورپسې چې شیش کوو او اجلې شاته کتې ورته خو ډېر کمک وي او مور به درپسې روانه ده په قرآن کې ودې پورې داسې څپلۍ دې کش کړي چې زړه دې له ژوند درته وکړي دا ورته چې دا پروا نه کوي وایي ولې وایي مور پسې دې ما دادا روانه مه خانداني نه ښکاري خانداني یو شی یو به دا د ښار د کلي ودونه دا د ښار ودونه په دې ښیي چې کله نه غلط و جلۍ او بل ګوري چې خدای مه کړه ړانده کاڼه وي بیا هماغه واده وکړي هغه زړه دې ډېر په خوشحاله تېرېږي خو د کلي واده یې دواره فکر وکړه د لاټرۍ ټکټ ده هر شی چې درته وکړي د واده په شپې راوځي که قسمت دې ښیي خو لږ زر باندې وهله ګزاره حاله ده کنې باره ده کنه لږ زر ګزاره به کوي او که قسمت دې خراب و یقین وکړه که رجګیر درته وکړي ټول عمر درباندې چکي وکړي بارې نه به خواپوتې خلاص د دې په خاطر الله دې تاسو خیر درکړي ډېر تکړه کامرمین د ما ورته مخکې ویلي کامرمیني ډېر سخت مسلک ده تر څو یې وړکتوب کې پردۍ دروازو کې کله کشه کې نه پرېږده کامرمین کېږي او دا هماغه کامرمین ده ولې چې واقعیت کې هر څوک رانیسي که نه دې په خاطر یو شی یو خو دې افغانان خو ټول درانه خلک دي باعزته خلک دي خو یو شی ده ځینې کلیوال خلک یو عجیبه غریب کیسه ده کله چې میندې زوی ته واده کوي سره همدصفت یې کښې ده زویه پنځه ګوتې پنځه چراغ او خدای ته لیکلی دي زویه هره ډوډۍ پخوي دغه دغه لکه نامبري والا څه چې واده کوي زویه چې دا فکرې سر نه کوکي او ته دا نیکماګانې دا نه شي ومورې نو پښې زه پرې شي ورشي داسې صفت نه وي زویه چې دا پلانې سادت ته وکړو دوه نیمه کلالې ته جارو کوي لکه ښاروالۍ والا سره چې واده کوي داسې صفتونه دي چې کېږي مورې د پښتنو ځینې میندې څه لکه مثال زوی بېچاره خبر نه کور څوک خبر نه دا لاړه شي وروره مړي ته څوک نه دي چې هلکه چې خفه نه شي زه راغله د نظرګوندې کور کې چې مړی سړی دعا ته راغلم ښه لاړ شي دعا ته لاړ شي وروره په انډیواله ته فاتحې کې شروع شي الله خلک به جلوه د دې ژاړي وایي د صالحې نورې دا راته وایي چې صالحه دې ورکړه او که الله صالحین نور مجھے بتا کو باجی علاد رمضان نور نصیب بندے دا چی شیب
ويخون رمضان وقصوا عليه وقدد وقوي نو قزري دي چاطي وجهنگو وي او در مکڑو غرق او را دکڑو پرنت قصہ پور دا چراجی دي تو وجنا خود تا خزو کرو اموري دا سماتی چلی تو بڑی تا دے کنا وہی جو ہے دا سمت کلاس نو پر قدر دی لسی نارا بڑی کلاس عجیب گئی یو شیخل یو خدا کوشش کوي په دې اولادونو کې نام خدای یو له سلاوډي به په سختلو نه پیږي تر هغه پورې کوڅه کې د ماشومان مخ کې ځلا پیدا کوي دا وایي صحیح راځي چې ټولنې په دغه باندې دي دا وګورئ موږ ډاکټر سره ټول یو دې اختیار ورسره ټول بل ځان د دې په خاطر هغه ماشومان چې یو خصوصا د ښار ماشومان د ټول ماشومانو فرد ده هغه ماشوم چې غټېږي مور یې پلار چېرته وي هلته د کاکا لازمه جوړ کړه هلته کاکا ته سلام وکړه هلته منه کتاب دې راوړه هغه ماشوم دومره هوښیار چې کله دروازه ورپسې وټکې چنده راوځي کاکا سلام علیکم وعلیکم پلار دې چېرې ده کاکا راغلی کار ته کاکا نوم دې چېرې راځه چېرته کاکا هغه احترام کوي هغه ماشومانو چې مکتب نه وي ویلی درس او هغه ځینې کلیوال خلک چې په زوره خپل اولاد نه منع کوي اول خو ورو دومره غټ سر د پلار هغه ورته لګوي او توتي دې څنګه د توتي توتي ځینې لوډګانو کې بیا بلېږي هغه دومره د خچنې زوی غټ سي دروازه ورپسې وټکوه ماشوم راوځي وروره ګلان دې په مخه پرتو په ځان نه د شاخه ګڼ روان یوه ګوته دلته چې پخپله دې نه وکړې پلار دې چېرې ده پلار دې یو دلته داسې مې ولېږي بیا د کور پرده پورته کړي د مور بېچاره ناسته د کالي مینځي دې دادا دې چېرته ده ادې بیا چېرې الله دې تان وکړي هغې را باندې څه خدای مې رښتې کېږي نو ګوره د لیونۍ مور خو لیونۍ شي د دې په خاطر د جوړ انسانان جوړي همیش یو شی ول یو درې کمه کلام ونول یاره یو شی ول الله تعالی دې موږ تاسو وطن نور له هر کمه فتح وساتي دا پاکستان ډېر دی غریب وطن دی کینو کله چې چالو معنا دې نه دې چې ګونو والا دې ولې موږ معلوم دي شیخاتی فرمانجی شوکتجی اجازي تاسو دې په بځای د تنوګي ریاست دي تعالی غواړي افغانستان څنګه ده یقینو کړه دیوال یو چوک یو خاص ملګری دې ټوب نه راوکا اے نو دا ودرېګا شل کسان دي یو مطلب وای تاسو نه جماعت یا تاسو دې نو چې تاسو دې جماعت یې نه ته څنګه راځي څنګه ورو نو دې معلومي ته وایي ولا زړه کار دا څنګه دې کوم کلام ونه او خبر یو ټوب دا څنګه دې نو وایي کوم کلام یخچال بسری کاغذ سره خپل پورته د تور پنځه مازه کې مو بیان وکړو ورور دې راځي چې تاسو دې مشکل دې کې څه کاواله کې چې لاس له وګورم چې څو منځله خاطر څو منځله فاتي یخچال دې نو شو ورور سره کا واکه راځي کمپیوټر کې څه لاله دوه خبرې دی یو د خوشحالي یو د قوم وایي کوم یو ته وکړه هغه لیوانه د خوشحالي خبره کوم نه ما تاسو بس لا دوه منځله چې دور پورته شو پنځه منځله سيدي ولا ود نه خبره کوله هو خبره ده مو بلا خبره کوي بل نه کوي دې کوم کلام خپل نه مشوره کوي چې کاروبار کوو بزنس تجارت خاطر شي کوم څه کوو وای د تیلو کوم جوړ ورور د تیلو باندې جوړ کړه په دوی منځل کې موټرونه د خطرونو چې چاته نه تیل نه کوم تمام ځان سره مشوره کوي د خلک کې موږ څه کار کوو د خلکو په جیب جوړ کړي ټول تخکاری دا خلک ساده کار دا چې یو چې دا کاروبار بدل ویل راځي د څه کار به وکړي ولا دینه مو وټل یو اته نه شي وټل کې تمام کړل ویل اوس وټل تاسو نه تمام شو پس دې کومه فکر دې نو دې د پټه کتاب دا له هغه دې کې کوم له اوس نه کېږي خلک تاسو کې دې کوم له هغه دې بیا موږ دې کې نه دې کې څه ترانسپورت باندې دریو کو کام هم دې دا پلان وو دریو یا چې دا څه دا ټیکسي یو باندې ورې نه نازل نو مخ نه نازل و شاته نه کول نو بدل دې
چا بلاس نه ورکو کوئی دا مسلمانۍ لري د دې په خاطر دیواله دې کومه د بیچاره یو مرشد هغه د هیګری تعبود وسی آیا راغله د دکاندار دې کاکا دا تعبود څه ده هغه دې جوړ د کدی وځه کما غزا زه په کما کلا تعبود نه خرڅ هغه دې تاسو بلا تاسو نه باندې شو کما کلا تلې دیواله کې ټیک ټاپ د کړه خلې منی دې راغله کاکا سلام علیکم دا تعبودونه په شروع کې دیواله کې سړی زه په کما نه خرڅ نه خرڅ څه وکړه هغه دا په دې پیسې جوړه او ورته ویل چې شی وګورئ ټیک ټاک د کړه دې ته راغلی ورته ویل چې کاکا دا تعبودونه په یواله کوم خبره پېږي موږ په کمکلام نه خبرو هغه ول ود کاندار کاکا دا تاسو په کې کمکل هغه کمکل کمپی دی ونه دا کوم چې دې دا تعبودونه د اختیار په خدای د سرکار